العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المنظومة الحائية دا مباركة منظومة وقصيدة فديك زمان خبر روانوا فآغا بياتو كي تياغا تعلق ساتي دي صحابة كرام ودي شان سرا ودي صحابة كرام تذكيرا بدي طريقي سرا شيوا چی طول غوره دی خوبیا باز پکی دا بازو نا غوره دی دا اغا بازو تذکیره که دا نو پرون منگا دا ام المؤمنین عائشه رضی اللہ عنها او دا معاویه رضی اللہ عنها پا بارکی خبر کردیو ناظم رحمه اللہ وی و عائشه ام المؤمنین و خالونا معاوية أكرم به ثم امنحه. عائشة أم المؤمنين أو زمنك ماما معاوية رضي الله عنه بلغين بادويتي وأنصاره والهاجرون يا وأنصاره والمهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزح أو درشان بيوي انصار اوچت خلق تی او مهاجرین اوچت خلق تی انگا چی خپل کورون پریخو دی دا اللہ دا پارا نو دوی چی کلا دا دین مرست اوکڑا دا غیدل سالا دوی دا وور نبچ کو ومن بعدهم فالتابعون بحسن ما خیذ او دیکی اختلاف تا انشاءاللہ غر روان دی چی اید دا پا دی ترتیب سر برابر دی دا بیتا و کنا انشاءاللہ لگی تفصیل روان دی بنصرتهم عن کیت النار زحزحو ان پا دی بیت من زمان خبر و لارو او باز ابتدائی خبری ما کڑی وی چی اصل خدا دی چی مهاجرین غردی دا انصارونا زکر چی دا گوی سبقت تی دا اسلام طرف تا و دلت انصار پا دی مخی کلو زکا چی دا شیر دا وزن پی برابرش نو کلا دا شیر دا وزن برابرور دا پار سلی مجبورشی چی او دیسی خبر را مخی کی چاگا وروسته او دیسی خبر وروسته کی چاگا مخی نو زکا منگ خبر مخی دا انصارو شروع کرد پا دا ترتیب بانی سنگ چاگا ذکر کردی دی انصار و تعریف چه انصار و تنصار ولو ولیکی او دا نموتا چاور کرده ندی وزاحت شئو فزایل دا انصار و دیر زیاد تی یو سوخو پرون بینشیو یو داده پس ای مسلم کی دا روایت تی دا زید بن ارقم رضی اللہ عن وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر لگاوی چه اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار دا روایت پا سی بخاری کی مشتی او دا دلوی فضیلت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ویل انصار بخا او دا گوی زامن بخا او دا گوی دا زامن و زامن بخا دا لوی فضیلت تی پیو حدیث که دیسی لازی چی یا اللہ دا دوی ذریتو بخا نوالکان او جنکی بکی طوری دن نرالی دا فضیلت شو چی اللہ سبحانه و تعالی دوی لور کرده اگر دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی دا پار دا مغفرت دعا بختلی دا دا طول انصارو دا پار یعنی گورو انصارو بخا دا گوی بچی و بخا او دا غوی دا بچو بچی و بخا
درشان په صحیح بخاری کې حدیث ته د انس ابن مالک رضی الله عنه او دلوې فضیلت ته دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جواب بین شوی دی وی آیت الایمان حب الانصار د ایمان نه خداده چې دا سره به د چا سره مینه کوي د انصار سره به مینه کوي و آیت النفاق او د منافقت نه خداده بغض الانصار د انصار سره بغض کول واضح ده چې کوم سړي د انصارو سره محبت و نو دا د ایمان نښه ده او د کوم سړي چې د انصارو سره نه لګېده نو دا د منافقت نښه ده نو ډېر منافقان به درته معلوم شي چې کله دا حدیث تاته ذهن کې خصوصا دا روافظ سحر ما خام دوی په صحابه کرامو پسې لګیاي نو دلته وګوره چې وي و آية النفاق بغض الانصار د انصارو سره دشمني دا د منافقت نښه ده څوک چې په زړه کې دوی ته څه ساتي نو دا منافق دی او ولې الله سبحانه وتعالى دوی له دومره لوی مقام ورکړی دی اولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی حدیث کی دوی دومره لوی منقبت بیان کړی وجدا دا چې دوی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم مرسته کړې ده او بیا د ټولو مهاجرینو سره کړې ده او د خپل ځان نه غوره کړی دي او هغوی له ترجیح ورکړي ده په خپل ځان باندې نو د دې د لاسه د دوی د دې اوچتو کارونو د لاسه دوی ته دا مقام ملو شوی دی چې له دوی سره څوک محبت کوي نو دا د ایمان نښه ده او د دوی سره چې څوک دشمني کوي او حسد کوي او بغض کوي او کینه ساتي نو دا د منافقت نښه ده دا خود انصار فضیلت دی جملتن فی الجمله فی الجمله معنی سی طول انصار غوره دی خوصنگ چی منگ دا خبر ذکر کرده چی صحابه کرام طول غوره دی جملتن خود طول غوره دی خود بی باز ده بازو نغوره نو درشان انصار دی چی دا طول قبیلی پا انصارو که جدن نرازی انصار خود دوغت قومونه دی اوس و خزرج بیده دی قومون و شاخونه دی خاندانونه دی نو دا خاندانونه دا شاخونه طول یو شنخونه دی لکه حدیث که در ازی و صحیح بخاری صحیح مسلم که گوره خیر دور الانصار بنو النجار او دور چی ده دا قبیله تا وی قبائلو تا معنی دا خیر قبائل الانصار د انصارو غوره قبیله کمه ده بنو النجار بنو نجار د ټولو نه غوره دي ثم بنو عبد الاشهل بیا بنو عبد الاشهل ثم بنو الحارث ابن خزرج او بیا بنو الحارث ابن خزرج ثم بنو ساعده بیا بنو ساعده خاندان وفي كل دور الانصار خير او په اخر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی د انصارو په هر قبیله کې خیر پروت دی خیر خو په هر قبیله کې پروت دی خو په دې ترتیب سره دوی غوره دي اوله کې بنو نجار دی بیا بنو عبد الاشهل او بیا بنو الحارث ابن خزرج او بیا بنو ساعده او په هر خاندان کې خیر دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ترتیب بیان کړی وجه دا ده اهل علمو دا وجه بیان کړی ده وی دا ترتیب پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره بیان کړی دی په دې بنا یا دا ترتیب بنا دی په د هغوی په سبقت باندې اسلام ته کوم چې رامخکې شوي دي هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په فضیلت کې رامخکې کړي دي لکه بنو نجار خاندان در طول نمخ کرا گلی دی اسلام طرف
او سبقت حسل کړي بیا بنو عبد الاشهل دي بیا بنو الحارث دي او بیا بنو ساعده او بدی ترتیب باندې بنو نجار چې دي بنو نجار ټول غوړي چې نو ده خزرج نه دي موږ چې مدینه کې دوه قومونه دي غټ خزرج او سو خزرج بیا دغوی شاخونه دي نو دا نجار بنو نجار چې دي دا په خزرج کې دي او دا واضح ده چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماماګان دي بنو خزرج دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ماماګانو کې راځي په دې طریقې سره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نیکه عبدالمطلب مور چې ده دا د بنو نجار خاندان نه ده دا د بنو نجار خاندان نه ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله هجرت وکړو نو مدینه کې اول د چا سره دیره شو بنو نجار سره نو د دوی دپاره درې خبرې شوې غوره دي په نسب کې ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماماګان دي او سبقت حاصل کړی دی او دریم پیغمبر صلی الله علیه وسلم مېلمستیا کړې ده نو په انصارو کې د ټولو نه غوره هغه بنو نجار دي او انس بن مالک دا فایده ده کوي انس بن مالک رضی الله عنه دیم په بنو نجار کې دی انس بن مالک رضی الله بیا په دوی پسې دی بنو عبد الاشهل دا بنو عبد الاشهل چې ده د اوس قوم نه دي بنو نجار خو د خزرج نه و کنه دا بنو عبد الاشهل چې ده د اوس نه دي او سعد بن معاذ رضی الله عنه په دوی کې او سعد بن معاذ ده دوی سیدو ده دوی مشرو بیا بنو الحارث ذکر کرده نو بنو الحارث ده ده خزرج ندی بنو الحارث ده ده خزرج ندی بیا په دې حدیث کې بنو ساعده دی بنو ساعده هم ده خزرج ندی نو دی که ده دری خاندانونه به خزرج کی دی کم کم دا دري دي بنو النجار بنو الحارث او بنو ساعده دا دري خاندانونه دا بخزرج كيري او بنو عبد الاشهل دا باوس كيري ناظم رحمه الله وانصاره انصاره كي اشاره دي انصاره توا چاوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له صحابه کرام هغه صحابه کرام لکم چې مکینه هغه له ویل زی ور کړو و انصاره والهاجرون یا والمهاجرون دیارهم هغه مهاجرین چې خپل کورونه پرې خو دي هجرت ده هجرت ګوره په کسری سره ویل کیږي الهجره او په ضمي سره ویل کیږي الهجره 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 دونه سيدي او دي که اصل کې معنی پرته ده د پرې کېدو معنی پکې پرته ده لکه یو سړی چې هجرت وکړي نو د خپلې علاقې نه ځان پرې کړو او لازم نه ده چې هجرت لپاره به ځای بدلې کله دې سه هجرت هم کېږي چې ته د یو انسان په خوا کې او ته دې ځان پرې کړو هجرت دې وکړو څنګه هجرت دې وکړو یعنې د هغه سره تعلقات دې ختم کړو دې ته هجرت وایي یا لازم نه چې هجرت کې به انتقال د مکان نه وي کله هجرت داسې وشي چې د مکان نه پکې هجرت نه وي شوی نو هغه څنګه هجرت دی مثال ما بیان نه کړو هجرت بغیر د مکان نه څنګه تعلقات ختمول تا سودی که ویخی تعلقات ختمول خبری بندول چا سر
لكن سورة النساء كي الله سبحانه وتعالى داغ الزنانو علاج ذكر كره جلك هاون خبرنا مني ويجي وهجروهن او هجرتو كي دوينا في المضاجع بطلانو كي وزلت ليتم هجرتو الى خدا خدي سنة چه كور پره ده زبهار تا سمتو ده چه خزكم علاقه كي داغ علاقين هجرتو كا مطلب ده تعلقات وسرا پریده دیسی کمی چیز تلایی تعلقات دی آگا تعلقات و سر پریده جی که دیسی دیدل اصدا و پس راش هجرت چی کلا اویلشی نو دی اطلاق پا یوسف خبرو باندی کی پا شرع کی یو هجرت اگا اولنی هجرت دا مکین حبشیتا پتی بندیم اطلاق کی گئے دی او دا با پینزم کال کیو دا ہجرت پا سویم کال کیو پینزم کال دا سیشی پینزم کال دا نبوت پینزم کال دا بعثت جاکہ چلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی دی نو پینزم کالو او دا تقریبا دولس کسانو او سلور خزی دی دا هجرتی چکڑا و حبشیتا او پا دوی بند امیرو عثمان بن عفان رضی اللہ تکشن دا هجرت دویم اطلاق پاگا دویم هجرت بند کی گی حبشیتا دم پا دق پینزم کال کیو او پا دی کی تقریبا مهاجرین دری اتیا کسان دری اتیا سلیو او اتلس خزیوی دریم اطلاق مشہور ہجرت دا مکی نستا مدینیت او سلورم اطلاق چاگر بھی واضح دے الانتقال من بلد الشرک الى بلد الاسلام دا مسلمانانو طرف دا نقل کے دا دا کافرانو دا ملکنا دیتا سوئی ہجرت ہوئی سمانا ہجرت سے مطلب دی الانتقال من بلد الكفر الى بلد الاسلام دا سلورم اطلاق شو بی بلد فائدہ ہجرت دیسی میں چیز انسان زمکہ پریدی او کل ہجرت پا اعمالو کیمی اقوالو کیمی لکو اس علماء دیسی ہوئی کانتا سو موریدی لیوی دزل ہجرت دا اللہ طرف تا یہ سمانا دا اللہ طرف تا گناہو لپریدو اللہ تا رجوع کی ہجرت تا قرآن و دا حدیث طرف تا یعنی رائے مائی پریدی او پالتو خبری قیل او قال پریدی او لرش قرآن او حدیث روانیسی نو دیتا سوئی ہجرت تا قرآن او دا حدیث ترابتا دلتا او فائدہ با تذکر کو یو حدیث کی دیسی رازی چی لا ہجرت بعد الفتح دا فتح مکین بعد ہجرت نیشتی نا داغی وزاحت منگ بازو درسونو کی کڑیم دے چی معنی دادا دا مکین ہجرت نیشتی ذکر چی دا فتح مکین بعد مکہ دارو الاسلام شکن دارو الکفر خونے دے کفر ختم شوالت وزورت نیشتی چی سوک دا داگا زین ہجرتو کی دا معنی دا معنی دانا چی ہجرت بالکل ختم شو ہجرت خوشتی ہجرت شتی ہجرت وہ سمجھتی او پاگا ٹیم کی ہجرت واجب دے دیات کے ہجرت کم ٹیم کی واجب دے یو مسلمان دے کافرانو بملکونو کی دے پا دبانے ہجرت کلا واجب دے چی کلا دے خپل دین نیش راہ کارا کولے چی کلا دے خپل دین نیش راہ کارا کولے
او د ذلیل ژوند ته تیری نو بیا په ده باندې واجب دي چې دغه ملک نه لاړ شي کم ملک ته مسلمانانو ملک ته داسې ملک ته چې هلته دی هغه دین راښکاره کړي هلته دته عزت میلاو شي. نو ما مخکې دا خبره تاسو ته وکړه چې مهاجرین غوره دي دسې نه د انصارو، خو دلته بله فایده یاده کوي چې لازم نه ده چې مهاجرین ټول انصارو نه غوره دي، افرادو کې هم جملتن غوره دي، خو افرادو کې نشي کېدی، جهة الافراد کې نشي کېدی شي، په افرادو کې کېدی شي چې یو کس په انصارو کې هغه دې غوره د مهاجرینو نه، یو کس دې غوره دا کېدی شي. ها جملتن چې عامه خبره کې نو مهاجرین غوره د انصارو نه، خو دې سم کېدی شي چې په انصارو کې د یو صحابي هغه دې غوره د بعضو مهاجرینو نه هغه دې غوره دا کېدی شي. ولته خبره عامه روانه ده، څه فضایل دي د دوی؟ دوی خو ډېر زیات فضایل دي. وجه دا ده د دوی د دې فضایلو او د دوی د رامخکې کېدو چې دوی اولنی خلک دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی او دوی سختي تیرې کړې دي، زیاتې سختي هغه دوی تیرې کړې. مکی دور چې دی دیارلس کاله دا د سختو دور دی، او په دغه سختو کې دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولاړ وو، نو ځکه دوی ته فضیلت ډېر ملاو شوی دی او دوی هغه مشکلاتو سره مخ شوي دي، د هغه حالاتو سره مخ شوي دي چې هغې ته انصار نه دي مخ شوي هغې سره. بیا دویم کار یې دا کړی چې هجرت یې کړی، مال وطن بچي اهل عیال هر څه پرېښودي. انصارو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نصرت کړی ده، ملګرتیا یې کړې ده، دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرتیا هم کړې ده او هجرت یې هم کړی، نو ځکه دوی غوره شو ده د انصارو نه، او الله سبحانه وتعالی دوی رامخکې کړي دي. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار، او هغه چې اسلام ته ورمخکې شوي دي اولنی خلک چې ایمان یې راوړی دی، من المهاجرين والانصار الله، او دا سبقت د دوی د دلیل د دوی د فضل دی، د دوی د فضیلت دی. دغه شان الله د دوی صفت کړی دی په سورة الحشر کې، للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم، دوی ویستې شوي دي د خپلو کورونو نه او مالونو نه، يبتغون فضلا من الله ورضوانا، دا ګوره الله دوی تزکیه کوي، وي دا مهاجرین لټی فضل د الله و رضا د الله، وينصرون الله ورسوله، او دوی مرسته کوي د الله د دین او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، اولئک هم الصادقون، او دا غریشتینی خلق دي. دا فضیلت دی چې عرش والا رب د دوی ښه صفات بیانوي. دغه شان بعضو علماو دا دلیل هم ذکر کړی چې مهاجرین غوره د انصارو نه، او دوی لپاره دا فضیلت دی. یو دلیل پیدا دی چې دا عشره مبشره ټول په دوی کې دي، چې د هغې تذکره مخکې تیره شو، هغه لس صحابه کرام چې په یو حدیث کې هغوی ته جنت زیری شوی دی، دا ټول په مهاجرینو کې دي، په دوی کې انصار والا نشتی. دغه شان خلفای راشدین چې هغه په ټولو صحابه کرامو کې غوره دي، دغه څلورو نه خلفای راشدین دا په مهاجرینو کې دي. خبرون موږ سره حدیث تیر شو، ولولا الهجره لکنت امرا من الانصار، که هجرت نه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو زه به په انصارو کې وی، که هجرت نه وي معنی دا شوه د دې نه دا خبره فهم کیږي او دا ترې اخیستل کیږي، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې زه خو مهاجرینو کې یم د هجرت تلاس، که هجرت نه وي زه به په انصارو کې، د دې نه واضح شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مهاجرینو کې دی. سقیفه د بنو ساعده چې کله هلته مشوره کېده په صحیح بخاري کې د روایت دی چې د پیغمبر نه بعد به څوک خلیفه وي،
نو پاگا ٹیم کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلو ولیکن الامراء وانتم الوزراء قریش او مهاجرین منگ چکم راگلی و منگ با امیرانیو مشارطیا با زمانگ دا پاری او ستاسو دا پار وزارت تا وانتم الوزراء تاسو منگ بسی یہ روایت کی دیسی رازی چی ابو بکر صدیق باگا ٹیم کی دا گتوی دا سعد بن عبادت چی دے دا خزرج مشرو و تیویوی و یا سعد تاتو خبتا دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی و تناسوی چی قریش هم ولاتو هاد الامر قریش با مشران کی گی دا خلافت پا دوی کی دے دوی دا پارا مشارتیا دا ناغوت صدق تا او چی دا خبرستا سیدہ چی امامان با قریشو کی نو دام دا دوی فضیلت تے دام دا دوی سدے فضیلت تے او اللہ سبحانه وتعالی پا دوی بندی سناوی لدا دا دوی سپتی کردے والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والسابقون الاولون السابقون یعنی محقیقیدون کی دی الاولون اگر پخانی زالا من المهاجرین والانصار دی کسوک مراد دی جمہور اہل علم دا فتوہ دا او دا قول لے چی دلتا مراد اگر طول اگر صحاب کرام دی چی اگر دا فتح مکین مخ کی مسلمانان شوی دی او جہادون اکلی دی داتي مرادية السابقون الأولون دي من المهاجرين والأنصار بيول الذين اتبعوهم ورستني صحابة كرام چه كم دي دي طولنا اللا رازيري أو دي اللا نرازيري نو دا شان بيان شو دا مهاجرين ناظم رحمه الله چه بنصرتهم عن كية النار زحزحوا بنصرتهم یعنی دوی چی کم امرست کڑی و دا اللہ دا دین مالونے لگوولیو وینی قربان کڑی دی بچی قربان کڑی اگر او ناشنا اوگت داستان دے بیا دا قربانو داستان کدی لکولاو کو کن ناغ اوگت داستان دی او ذکر خود دوی سر دا دین قدرو منگ تا خدا سی تیارے کی ملو شوی دے قدر اثر نیشتی دی صحاب کرامو او بیا آغر صحاب کرامو چاگوی پاولا کی اسلام قبول کرده دیر تکلیفون تیر کرده دی اسلام دا پار دیر مشقتون تیر کرده وحلی خولده بیزتی شوی دا مالون تی اگست شوی دی بچی تی نوی شوی دی نو آلا دی اوچت مقام تا رسید دی دا دا فائده دا که چی اوچت مقام تا اگر سڑے رسی چی اگر سنس قربانی ورکی کہ بدی بات دلیل بیان کو وہی چی اللہ سبحانہ وتعالی وی وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتِ اللہ وی ابراہیم علیہ السلام بانی ما امتحانون روستی فَأَتَمَّهُنَّ نا اگر پیدی امتحانون کی کامیاب شو امتحانون اگر طولی سختی قوم سر مقابلہ دپلار سر مقابلہ او ور تا گزاری ده او بچی خزه او زوی یوازی پریخو ده پشل از مکه که او دی سنو دیر امتحانونه فا اتمهون اگر پا دی امتحانونه که پاشو قال اینی جایلو کلی ناس اماما اللہ توی زیدی دخل کو مشر گرزو اما امام در جو نو پا دین کی اوچه تا مرتبه نا دی سنی ملاو کتاب دده والی و تا مرتبه ملاوشی نو دیزی که نصیحت آغا دین طالبانو تا چی کلا غوی و علم وینی او اللہ والا مقبولیت ورکڑی یو سر علم دیری یو بیانون دیری کتابون دیری و دیده کوشش که چی رزم دیده پشانوی دیگه ارمانی پا پسته تلیی که پروتی ارمان دا چیزم دیده پشانوی او نیچی که دیجی تا با دیگه شان ناسی زبا
دنیا سره محبتوم کوم زه به دنیا د پاره منډې وهم. خو ارمان چې د شیخ ابن باز رحمه الله په شان وی، یاره د شیخ ابن عثیمین په شان علم راسره وی کنه، او د شیخ الباني په شان ذهن مې وی. نو هغوی خو داسې نه دي چې هسې بس د هر څه د هغوی سینې ته داسې اسمان نه راغورځېدلي. هغوی دې لپاره محنت وکړو، الله والا په امت کې مقام ورکو. چې څوک محنت وکړي نو دغه محنت ته لس الله بیا غله یو مقام ورکوي په دین کې، مشرتیا ولا ورکوي. دا په معمولي معمولي دغه باندې نه کېږي ګوره. ځکه دا خبره مشهوره ده چې ته به دین له ټول ځان ورکې او علم له، نو علم به تا له څه نه څه درکې. ته به ځان ټول علم له ورکې، نو علم به تا له لږ څه درکې. نو زموږ خو دا به تهویي چې موږ به علم له لږ څه ورکو او علم دې موږ له ځان ټول راکې. موږ به داسې معمولي وښو باسو چې ته ټکې ورځ دوه او یا دې چې پالتو ټیم ملاوېږي، کله به طبیعت برابري بیا به ټیم وباسو. غواړو دا چې دا علم دې ټول زموږ په ذهن کې کېني، دا خو نشي کېدی. ته چې ځان خاورې کې او ټول هر څه قربان کې، نو لږ علم به درته ملاو شي، لږ علم به درته بیا هم لږ ملاو شي. چې ته محنت وکړي او ټول زور ولګي، نو علم به درته لږ ملاو شي. نو دې ځای کې دا نصیحت مهاجرینو ته چې دا فضیلت ملاو شوی دی، نو بنصرتهم هغوی مرسته کړې وه دې دین دې با ته په لغت کې بنصرتهم با السببیه وي. معنی دا ده بسبب النصره لله ولرسوله زحزحوا عن کیه النار، په سبب د مرستې د هغوی د دین سره د پیغمبر سره. زحزحوا عن کیه النار، زحزحوا عن کیه النار. کیه خو په اصل کې داغ ته وایي، لکه اوسپنه په وور کې ګرمه کې او بیا په بدن باندې کېږي، په سر باندې کېږي. نو یې د وور دغه داغ نه الله هغوی بچ کړو. بعضو نسخو کې داسې راځي بنصرتهم عن ظلمة النار زحزحوا، وی دوی چې دین مرسته وکړه نو د اور دغه تیرو نه الله بچ کړو. نو صحیح ده که بظلمة النار وی عن ظلمة النار وی که عن کیة النار وی. کیة النار یعنی عذاب د اور، الله بچ کړو دوی د عذاب د اور نه. زحزحوا، زحزحوا مزحزح چې دی هغه الله دی. دوی واورېدو یا واړولی شو، چا واړول؟ الله واړول د اور. او دا په عربی کې مطلب دی زحزحو، یعنی لرې کړی شو. لکه عرب چې کله وایي زحزح فلانا، نو معنی ده چې ابعده، دا پلانې لرې کړه دې ځینې. سورة العمران کې لیکه فمن زحزح عن النار، یعنی څوک چې لرې کړی شو. فمن ابعد عن النار دا معنی ده، یعنی چې څوک لرې کړی شو د اور نه. و ادخل الجنه، او جنت ته دننه کړی شو. فقد فاز، نو دې سړی وګټله. نو مهاجرینو ته چې دا فضیلت ملاو شوی دی، او صحابه کرام ټولو ته چې بای کې انصار هم دي مهاجرین هم دي. بنصرتهم سبب، موږ چې د با سببیه ده کنه، چې دوی مرسته الله له دین وکړه. نو چې الله له دین مرسته وکړه، نو الله د اور د عذاب نه ټول واړول. نو دلته اوس دا عقیده پکې دننه راووته چې صحابه کرام ټول څه دي؟ جنتیان دي. صحابه کرام ټول د اور نه بچ کړی شوي دي. د هغوی په باره کې به دا عقیده ساتي چې صحابه کرام ټول جنتیان دي. الله د هغوی په باره کې وایي رضی الله عنهم ورضوا عنه. دې صحابه کرامو ته به زړه سپا ساتي، تابعینو ته، دین مشرانو ته. الله ګوره د مؤمنانو شان ذکر کړی په سورة الحشر کې، والذین جاءوا من بعدهم،
كم كسان چې به ورس تر دوی نرالو مهاجرين انصار او د اوچت خلق په دوی بس چې به ورس تر کم مؤمنان راځي دا وی به شان دای وی به دا وی ربنا اغفر لنا اے الله وبخ منګا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان أو يا الله وبخ زمن آغرنا زمن إسلام تمخي شوي ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا أو يا الله زمن بجلكي دا مؤمنان دا بارا سبغز وكينا مساتا ندا ورستنوشان بداي دا ورستنوشان چی دوی بدا ولنو دا پارا زلر سپاساتي أو چی کم تو إسلام تمخي شوي دا وی دا پارا بدواغاني واري یعنی چی سرے راولے گی صحابہ کرامو بانی جرحی کئے او باغو بسی خبری کئے زکر حدیث کی دا رازی چی پدی امت کی بانی با اللہ زلزلی راولی شکلون بورانی دا زمکو پی اللہ کولاوی دا سی قسم عذابون با قیامت تنیجدی رازی دیر وجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زکر کردی آگا حدیث کی یو وجه دا ذکر کرده اذا لعن آخر هذه الامة اولها چی کلده دی امت آخرنو دا امت باولنو بانی لعن تعن شوروکو بیبا عذابون راسی دا امت آخرنی چی سمر آخر کی دی او باولنو اولنی سوک دی صحابه کرام دی تابعین دی اتباع تابعین نو چی چا پا دوی باندی با جرح شوروک رو پا دوی بسی بدی ردیوی نو بیبا عذابون راسی نزل با پاک ساته دی طور دا پارا دا غینا بعد بیا نظیم رحم الله دا تابعینو مسئله را وڑی دا مسئله دا تابعینو دا صحابه کرامو مسئله واضح کرا نوسو اراش تابعینو لا ومن بعدهم یا ومن بعدهم ومن بعدهم يا ومن بعدهم فاتبعونا فاتبعونا بحسن مآخذ بعضو نسخوك ديسي ده مآخذ ودي بان علماء ورد کرده وداخو كولاو تحريف تداخو غلط رازي جي كم سعي نسخي دي ده منظومي نو بھائی کی یو زکیم دا لفظ ندر آگا لے صحیح خبر دا دا ومن بعدهم یا ومن بعدهم فالتابعون بحسن ما حذو فعلهم قولا وفعلا فأفلحو بیوما ومن بعدهم او دلتا دي سمان ولشو ومن بعدهم دال كسرم ولشو فتحم ولشو ومن بعدهم ومن بعدهم ومن بعدهم فالتابعون بحسن ما حذوا فعلهم قولا وفعلا فأفلحوا ما ندى الأول بمانوكو او بمخي وزاحتونكو ومن بعدهم يا ومن بعدهم او رسل لدينا ورسل لشانا صحابة كرامنا فالتابعون نبي التابعين دي ولدي ابوي بسيدي بحسن ما حذوا فعلهم قولا وفعلا وجدالك دوير وان شوي دي ده صحابة كرام بنقش قدم بني قولا وفعلا وينام دا غوي پشان ودا دوي عملم دا غوي پشان وفأفلحون دا غي دلس دوي كامياب شو دا غي دلس دوي كامياب شو ندلت وسما صدر على دا سيشي دا تابعينو تابعين چي كلوه لشي ديك دن دو معنی برتي دي والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان أنصار ومهاجرين وسوق جيبه بدوي بس روان دي بدوي بس يبا سوق روان دي چا داويلي چي دينا مرا صحاب الكرام دي لكسات مخي ما دا خبرو کر چي صحاب الكرام خو يا مهاجرين دي يا أنصار دي أو يا غدي چي دا فتح مكينة بعد
مسلمان شي نو دا هغه دي چې دوی به تابعداري کړې ده په خطرې کې سره او یا معنی دا ده چې وروسته څومره دي صحابه کرامو نو بچې څوک دي نو دا هغه خلک دي چې دوی تابعداري کړې چې تابعداري وکړي د صحابه کرامو په خطرې کې سره نو الله هم د دوی نه راضي دی. بیا دلته فایده تابعی چا ته ویل کیږي نو دې ډېر تعریفونه علماو کړي دي لکه حاکم رحمه الله مشهور تعریف کړی التابعی هو من شافها اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم. تابعی چا ته ویل کیږي وی چې مسلمانی او د صحابه کرامو سره خبرې کړي مشافهه او بیا په دغه اسلام باندې مړي پوه شوې که نه څه تعریف نه صرف اکتفا په دغه باندې کوو اس لازم نه چې تابعی کې به دا شرط چې دی به بالکل د صحابه کرامو تابعداري به مکمل کړي او کمزوري دي او دلته صرف دا مقصد دی. یو تعریف دا دی چې تابعی هغه چا ته ویل کیږي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري صحابه کرام د هغوی سره یې خبرې کړي د اسلام په حالت کې او په اسلام باندې مړي نو ده بکی حاکم رحمه الله بکی دا شرط ولگو مشافها. دوی مشهور تعریف داده خطیب بغدادی کرده التابعیو هو من صحب الصحابی. تابعی سوک ده چی ده صحابی سر وقت تیر کرده نو ده ده شرط سخته که ده حاکم ده شرط سخته ولی او دیوی چی پاتی شوی و سره ادره سخته سنگ داگه آقا سخته اخوی چی خبری و سره که بده تابعی شو دیوی نه وقت با سره تیره ال تخواقی قید ولگو مشافها دخو یو پیروم که دیش هرچی صحبت تی نو دا وقت واری یو مجلس کی بکینه او بیا با تکرار کی یو بیا با زیر ازی نو بیا با دیسی شی ملگری شی ملگری چا تا ہوئی چلو ملگری سر کینی صاحب چا تا ہوئی و ملگری سر چی کینی پاسی دیر کن نو دا خطیب بغدادی تعریف تا چلو سخت تا بودی کی قید دا غولنی نا خدلتا فائدہ اس یو تابعی دے یو کس دے مسلمان دے دا صحابی سر وقت تیر کو او دا اسلام پا حالات کی مر شو خود آقا صحابی سر خبری ندی کری نو دا صحابی دے کن دے تابعی عفوا نو دا تابعی دے کن یو تابعی یو کس مسلمان دے دا صحابی سر وقت تیر کو او بیا پا اسلام بانی مر شو نو آیت دا سڑے با تابعی شمار لکی گیو کنا وہ خبری نہیں دیکھ لیو سر نو دے با تابعی شمار لکی مشافہت شرط ندے وہ جدا دا اس کی دیش یو سڑے چاڑائی یو سڑے چاڑا دی یو سڑے کن دی وہ چیر صحابی سر وقت تیر کو کین اس پاسیت دا قصر مسلمان و پا اسلام مر شو نو دیتا با سوی لکی گی دیتا با تابعی وی لکی گی مشہور تعریف چی کم دے مشہور تعریف اگر جمہور العلماء بین کردے اگر دا دے چی اسڑے پہ اسلام بندی او صحابہ کرام اسر ملاقات کی وینی او پہ اسلام بندی مرشی نو بس دا تابعی دے پوشوی کنے
قلت له كاس ده سؤال زمان كول شي تشري تابعين تو بقي سجو كركول جي كركول تسجو راتو اري مخكي دا قديم مسلي بين شو ده الله مبارك خبري ولا الله صفاته مبارك ولا الله نمونه مبارك سيد يو سړی د پیغمبر مبارک خبرې کې صحیح ده، یو سړی د پیغمبر د صحابه کرامو مبارک خبرې کې هم صحیح ده، نو تابعینو ته پکې څه ضرورت ته چې دم تاسو د عقیدې په مسلو کې رادنه کړه، نو دې به څه جواب کړو؟ بارک الله فیک، دی جواب دی. د دین د الله د طرف نه جبریل علیه السلام راوړی. جبریل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا را رسولے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا صحابہ کرام واغستے، دا صحابہ کرامو نا تابعین واغستے، دا تابعینو نا اتباع تابعین واغستے، دا غوی نا اتباع دا تابعین واغستے او دیسی بی ازا. نو داخلک چی منگ تا سند پا دوی پا طریقہ را رسیدر رے، یو سڑے پا دوی لعن تعن کئی لکی در وافز و خوارج و پشان او پا دوی پسی گڑی وڑی ہوئی، نو علماء کرامو دا ضرورت محسوس کو چرے دی خلکو دفاع دی اکڑیش، وجہ دا دکا دفاعی نکے نو استاد دین سند طول رو لیگی. خیالم دے کنے دا صحابہ کرامو نے دین چاہیز دکڑے تابعینو، نو کمنگ پا دی تابعینو پسی شورو کو او پا دوی پسی با دی ردیوائیو، نو خوستا دی دین سند ختم شو. لکو سر وافیز و شیگانو تو گره حیرام شیروی دی عقل تا وی صحابه کرام و ریاضو باللہ طول مرتد شیوی سوائی دی صدور پینزونا، نو سوال داری چی دا طول مرتد شو او صدور پینز پاتی شو، نو تا دی دین دی کم زیرا ورسید؟ تا دی دین چا بیان کو؟ دا کم زینا سند کی چی دا راویان دیتا دا کم زینا بتا دا سند برابره او اگر کم چی بنیادی راویلی دا پیغمبر نبا دا اگر تا کافر کو بیا پا اگر بسی بنیادی راوی پا صحابی بسی تابعی دے اگر تا کافر کو پا اگر بسی تا خبری دین تا تا دا کم زینا راو رسید. نو زکع علماء ضرورت محسوس کو چیر دا دی خلکو دفاع بکار دا، نو دا اگه دلا سده مسئله راولا دا عقیدی پا کتابونو کی چی دوی فضیلت رخ کارشی، دوی عدالت رخ کارشی، دوی مقام پا اسلام کی جی کم دا رخ کارشی، زکی جی سوک چی پا دوی بانی لعنتان کی، نو پا اصل کی لعنتان پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی کی، بلکہ تعانی پا اللہ باندیو کو سنگے پا اللہ بنی تعانو کو اللہ دا پیغمبر دا ملگرتی دا پر سوک ورا کڑیو صحابہ کرام، نو سوک چی پا صحابہ کرام بانی رد کی و بدی ردی پسی ہوئی، نو خب پا اللہ پسی بدی ردی ہوئی زکی چا اللہ دا غورا کڑی دا پیغمبر دا پارا، بیا اللہ غورا کڑی دی تابعین دا دی دا پارا چی ردی صحابہ کرام و ندین ازدہ کی مخی ورا سے، نو سوک چی پا دوی پسی خبری کی خود پا اللہ پسی خبری کی کنا اعتراضی پا اللہ باندی دی. نو زکی دی مسئلی تا ضرورت را گئے ورسیدیو کنا دید پار یعنی که سکتا سونا دا سوالو کی چی ولی تابعین ولی ذکر کوئی تاسو، نو جوابی دا شکم چی من ذکر کو. بیا بلا فائدہ تو تابعین خبر روان دا، نو بعض علماء تابعین تقسیم کری دی ویدوی کی پینزل طبقات تی طبقات درجات توئی وی تابعینو کی سو طبقات تی پینزل اس خو مشہور داری چی دا دری طبقات تی مشہور دا چی با تابعینو کی سو طبقات تی دری. اولنی طبقی تو لکی کبار تابعین مشران تابعین، دویم طبقه دا او دویم قسم دی متوسطو التابعین او دریم دی صغار التابعین کشران. نسو طبقی شوی دری دا
داغ مشهور تقسیم دی هغه پنځه لس دی هغه بعض علما ذکر کړی د تابعینو تقسیم کول پنځه لسو طبقو ته دا بعض علما ذکر کړی خو مشهور تقسیم هغه څو طبقې دي درې کم کم مشران تابعین منځنۍ طبقه او کشران تابعین اوس د دې وضاحت چې کبار التابعین دا به چاته ویل کیږي او بیا په منځنۍ طبقه کې چې کم دي متوسطو التابعین او بیا صغار التابعین دا به څوک وي نو راځو کبار التابعین ته اول کبار التابعین هغه دي چې دوی روایتونه را نقل کړي د مشرانو صحابه کرامونه یاد یې کوي اسانه ده مشران تابعین هغه دي چې روایت را نقل کړي د مشرانو صحابه کرامونه لکه اوس دسې ویمه یو حدیث ما بیان کړو تاسو ته ویمه چې دا تابعی مشر تابعی دی نو معنی څه شوه نقل د حدیثونو د مشرانو صحابه کرامونه کړی لکه عشره مبشرو کی چا سره ملاقات شوی مثال د عمر بن خطاب نه روایت نقل کړی او چې د عمر بن خطاب نه روایت نقل کوي دا به مشر صحابی مشر تابعی به که کشر به مشر یا د عبدالرحمن بن عوف سره ملاقات شوی یا د دوی نه علاوه چې کوم کبارو صحابه کې راځي مشرانو صحابه کرامو کې د هغوی سره ملاقات شوی نو دته بیا موږ ویل کیږو مشر ته دته بیا موږ وایو مشر تابعی او دا فائدې یې ده کوي چې د خلفای اربعو د خلافت چې څو پورې وو ابو بکر عمر عثمان علی رضی الله عنهم د دوی دا خلافتونه چې ختم شو نو اکثر مشران صحابه کرام وفات شي او دا کشران پاتې شي داسې یو فایده مې تاسو ذکر کړه یعنی مشران صحابه کرام اکثر د خلافت راشده چې کوم د خلفای راشدینو خلافتو د هغې په ختمېدو سره وفات شي متوسطو التابعین منځنۍ طبقې والا دویم قسم دي نو دا هغه تابعین دي چې د مشرانو تابعینو سره ملاقات شوی دی دا بیا منځنۍ دي هغه تابعین چې د مشرانو تابعینو سره ملاقات شوی مشرانو صحابه کرامو سره نه مشرانو صحابه کرامو سره خو چې میلاو شي هغه بیا څه دی هغه بیا مشر تابعی دی خو دې ځکې دې تابعی د مشر تابعی سره ملاقات کړی لکه مشر تابعی څوک دی یو مثال که سعید بن المسیب رحمه الله او دویم یای د کشرانو صحابه کرامو سره ملاقات شوی دی لکه انس بن مالک رضی الله عنه عبد الله بن ابي اوفا ابو عامر الطفیل اخری صحابی دا وفات شوی دی ابو عامر الطفیل خا نو د منځنی تابعی څه تعریف شو د مشر تابعی سره ملاقات شوی او یای د کشر صحابی سره ملاقات شوی خا نو صغار التابعین کشران تابعین دا هغه دي چې دوی د کشرانو صحابه کرامو نه حدیثونه را نقل کړي مشرانو تابعینو سره ملاقات دوی نه دي شوي او د کشرانو صحابه کرامو نه بعض حدیثونه را نقل کړي دي دا مسلم تفصیل نه ذکر کړو د مقام د تفصیل نه دی صرف اشاره مو ته وکړه که څوک ډیر فایده غواړي نو هغه مصطلح الحدیث چې کوم علم دی هغې ته دې رجوع وکړي هلته بیا تفصیلي خبرې علماو بیان کړي او که چېرته الله منقره کړه نو موږ به انشاء الله یو کتاب د دغه علم په باره کې کچرته جونو شرحه به کو بإذن الله.
خلاصه ده شو طبيعي چته وي مشهور تعريف صحابي لدلي او مسلماني او اسلام باني مري بي تابعين بدري قسم دي مشران مشران صحابون مشران تابعين يا صغار صحاب الكرام سره ملاقات شي او اخرني صغار التابعين سوق دي چې دوی د کشرانو صحابه کرام بعضو نه صحابي سوره نقل کړي په دې اکتفا وکړو او د تابعین مبارک نور هم ډېرې خبرې پاتې شوې دا به ان شاء الله پر روان درس کې بیانوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.